اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قران کوم کوم نوال زم تاسو قربا سلمان زم تاسو ګورې سوات ٹی وی یو ځل بیا تاسو ته پروگرام سپینو خبرو کې هر کله قدرمندو کوم کو څنګه تاسو ته معلومه ده سوات ٹی په سکرین باندې وختن په وختن مونږ تاسو ته لایو پروگرامونه خایو او نن ډیره د خوشاله مقدمه مونږ یو درن میرمن راوخته تاسو ته په سکرین باندې ښکاری په پوره دنیا کې زمونږ پروگرام تاسو نه پنیر د سوات ٹی په پیج باندې ګورې زم سر دا وخت سپین خان موجود دی. سپین خان دا کوم پروگرام سپین خبرو کې هر کله قدرمندو کتن کو څنګه تاسو معلومه ده نن په یورپ ملکونو کې دا اختر موقدا او دا اختر خوشحالي کیږي. خلکو ساروی لال کړي دي او ډیر خپلی موقدا مونږ هم ویچ کړي سره مونږ په دې خوشحالي کې ځان شریک کو. سپین خان څنګه دې پوښتنه چې دا اختر موقدا مسافر ورونو ته به سویل غواړي د دې نه مخکې قدرمندو کتن کو تاسو سره یو خبره شیر کوم. که تاسو زموږ سره په دې پروګرام سپینو خبرو کې شرکت کوئ زموږ سره په دې کې ګډون کوئ نو زموږ د لایو کال نمبر دی 7252 8 5 ټولو ته خو زه د اختر مبارکي ورکوم او ستاسو د سوات ټي وي هم ډېره شکریا در کوم. زه به دا وویم جی چې نن سبا چونکې زموږ اختر دی او نن زموږ د مسافر ورونو اختر دی نو شاید چې هغو په خپلو کې راغونډ شوي په دې روز کې نه سي او ګپ شپ لګي خو د وطن نه پناه دي نو هغو هغه خپلې خوشحالیانې کوي او مونږ هم ګورو خپلې خبرې ورسره شیر کوو. څنګه چې تاسو وویل چې یاره مونږ سره رابطه هم کولی شي او زمونږ مسافرونه چې څونه دي د هغو سره به نیغ په نیغه مونږ خبرې کوو. د چا څه د غیر شکایت دي زیاتې خبرې خو زه به تاسو ته دا وویم چې یاره په سعودي کې نن سبا چې کوم مشکلات روان دي د اقامو دي زیات کسان پکې په جیلونو کې دي زیات داسې کسان دي چې هغه هغو ته غریبانو ته تنخواګانې نه میلاویږي نو په دغې دغه باندې به خبرې کوو. او زه سپین خان تاسو وایئ چې یو طرف ته د وطن نه مسافر بل طرف ته په جیل کې اختر تېری نو ډېره زیاته د افسوس خبره ده. ډېره د افسوس خبره ده. په دې کې زما خیال دی 200 کسان رهایی شوي دي. سپین خان دا راته ووایه چې نن د خوشحالۍ موقه ده او د اختر ورځ ده کم خلک چې د جیلونو نه علاوه په خپلو دیرو کې هم ناست دي هغوی د اختر خوشحالي مناوي څه ګڼي چې د هغو به د اختر ورځ به هغو نن څنګه تېرېږي؟ یاره زه خو به دا ووایم چې هغو خو اختر هغه خپله خوشحالي کوي خو ډېرو ته به پکې خپل مور پلار یادېږي ډېرو ته به پکې خپل بچي یادېږي ډېرو ته به پکې خپل یاران دوستان یادېږي ځکه چې اختر چې دی دا تاسو ته پته ده چې په خپل کور کلي باندې ډېر زیات خوندوري ځکه یو سړی پکې د ملګري سره میلاو شي د خپل رشته دارو سره میلاو شي د خپل مور و پلار سره میلاو شي د خپل خویندو وروڼو سره میلاو شي نو لکه د دې خو زه به تاته دا ووایم چې یو مجبوري ده هر سړی چې نن سبا تللی دی خو په دې باندې تللی دی چې یاره دلته مطلب دی د سواد خو تاسو ته پته ده چې دلته کارخانې نشته دلته داسې زیات سهولیت نشته هغه تنخواګانې دلته نه میلاویږي زیات نه زیات که دلته ډېره تنخواه د یو سړي جو یا به 8000 یا به 9000 زیات نه زیات 10000 پی نو هغه هم په دې سوچ باندې تللی دی چې یاره دغه ځای کې زه لاړ شم او مطلب دا دی چې یاره ځان نه 2 روپۍ پیسې پیدا کړم دلته یو ورکوټي شان ځکه ځان والم بیا لاړ شم په هغې باندې لږه شان آبادي وکړم نو د پردي غږ اخلی شم نو زیات مسافر پکې داسې دي چې زه به تاته ووایم د هغو تنخواګانې هم بندې دي ځکه چې وختن په وختن ډېر مسافر زما سره کانټیکټ کوي او زیات شکایت دا کوي چې یاره زموږ تنخواګانې هم بندې دي زه به د سعودي خبره وکړم چې زیات مشکلات چې دي هغه په سعودي کې دي لکه زه به تاته دا ووایم په ملیشیا کې چې کوم کسان دي هغه ټیک ټاک دي بند دی نو ډېر زیات پریشان بی خو زه به ورته یو میسج ورکړم زمونږ ایم این ای شته او زمونږ